شیرشاه د هند افغان ټولواک و. د شیرشاه حکومت ته ګورو او د هغه کارونه یادو. د شیرشاه اصلي نوم فریدالدین خان و، پلار یې حسن خان و او حسن خان د سوسرام او خواسپور تنده واکمن و. نیکه ابراهیم خان سوري و چې د نرناول یا نرنوال په سیمه کې د آسونو نامتو سوداګر و. څوک وایي چې شیرشاه په 1422 زیږدیز کال کې د بهار د ایالت د سوسرام په سیمه کې زیږېدلی دی او څوک وایي چې نه، شیرشاه په 1486 زیږدیز کال کې په نرنوال کې زیږېدلی دی او نرنوال هماغه سیمه چېرته چې بهلول لودي زیږېدلی و او بهلول لودي د لودیانو د کورنۍ نه و. د لودیانو کورنۍ هم په هندوستان باندې واکمني کړې ده، ټول واکان پاتې شوي دي او د لودیانو اخري پاچا ابراهیم لودي نومېده چې د پانیپت په جنگ کې د خپل پښتانه د یو خیانت د لاسه د بابر د لاسه مړ شو. هغه پښتون چې دولت خان لودي نومېده. دولت خان لودي چې دی دا د ابراهیم لودي تره کېده او د هغه دا خیال و چې بابر به دته په سلطنت کې یا ونډه ورکړي یا به د پاچا کې. بابر دواړه کار وکړ. بابر څه کار وکړ؟ بابر دې مړ کړ. ورته ویل چې ته د خپل وراره نه شوې نو ته به زما څه شي. او په دې ډول باندې بابر د دولت خان لودي نه ځان خلاص کړ. نو بهلول لودي د لودیانو د همدې کورنۍ مشر پاتې شو. شیرشاه 8 ورونه لرل. ادب، تاریخ او شاعري لوستلی او په جیپور کې لوستلی. شیرشاه یو مدبر مشر او یو لوی سمونوال، یو لوی عادل او نیاومن ټولواک. په هند باندې د هغه ټولواکمني د نیاو او د عدالت یو نمونه ده. همایون مغول چې د شیرشاه د سر دشمن او د هغه سره د پاچاهۍ په سر باندې دشمنی کوله، هغه هم او د بابر زوی همایون د بابر زوی، هغه هم شیرشاه چې د بادشاهانو استاد ګاڼه او په درنښت او په درناوي ورته قایل و. شیرشاه ټول عمر عدل کړی دی، انصاف یې کړی دی. شیرشاه پسې د مغولو درباریانو خبرې کولې او اوس هم چې ورپسې څوک خبرې کوي یا د غل ګڼي یا بل څه وایي، دا ټولې د مغولو د درباریانو خبرې دي. له بده مرغه د هندوستان ځینو تاریخونو راغستې دي او لیکن کله چې تاسو د ګوګل لټه وکړئ او ګوګل ورپسې ولټوئ، تاسو شیرشاه هیڅ کله په هیڅ نوم باندې پرته له دې نه چې د یو عادل ټولواک په نوم یاد کړئ نشي یادولی. د نیاو نه پرته، د عدالت نه پرته هیڅ نه دي کړي. نه یې ډمې ګډولې دي، نه یې ډمې ساتلې دي، نه یې وینځې ساتلې دي، نه یې معجون خوړلې دي. مغولو ټول عمر معجون خوړل. د مغولو هر پاچا معجون خوړل. بابر معجون خوړل، همایون معجون خوړل، اکبر معجون خوړل، جهانگیر معجون خوړل او معجون چې بل څه نه و، اپیم خوړل. شیرشاه ټول عمر باندې معجون نه دي خوړلي. شیرشاه په ټول عمر باندې ډمې نه دي ګډولي. مغولو دربار چې دی هغه په ډمو باندې ودانو. د مغولو دربار چې دی دا په قوالۍ باندې ودانو. د مغولو دربار چې دا په کنیزو باندې ودانو. شیرشاه چې نه وینځې ساتلې دي، نه کنیزانې ساتلې دي، نه ښځې ساتلې دي او نه یې ډمې ګډولې دي. شیرشاه په لومړیو کې هم ځمکوال و او د پلار ځمکې اداره کولې او په اداري او ایډمنسټریشن کې د شیرشاه کومه تجربه چې وه او کومه پوهه چې وه او کومه زده کړه چې وه هغه هلته شوې ده. نو شیرشاه یا ځمکوال او یا ټولواک پاتې شوی دی.